ها بسم الله الرحمن الرحیم. راځو نننی موضوع زموږ چې دی کمپلیکس ډیټا د ریاکټ له لارې د پراپس کې لیږل دي. دې نه مخکې چې کومه ډیټا موږ په پراپس کې پاس کولو نو موږ سره به ساده ویلیوز وو. جی اس ایکس د اټریبیوټ له لارې به موږ یا سټرنګ لیږلو یا به مثال نمبر لیږلو یا بل شی لیږلو. که چې موږ کمپلیکس ډیټا لیږو نو څنګه به لیږو؟ صحیح ده. نو که چېرته موږ سره یو ابجیکټ وي او دغه ابجیکټ چې دی مطلب موږ د جی اس ایکس د اټریبیوټ اټریبیوټ ته پاس کوو او پراپس ته لیږو، دا موضوع ګورو. لکه تاسو ګورئ یوزر په نوم موږ سره دا ابجیکټ دی، په دې کې دا ویلیو سټور دي او دا زموږ هماغه اپ کمپوننټ دی او دې نه چې دی زه یو کمپوننټ کال کوم یوزر ډیفاین په ډیټیلز په نوم باندې او په دې کې زه یوزر کې چې دی مکمل ابجیکټ لیږم. دا بالته په کوم شکل دی او څنګه ډسټرکټ کوو په دې خبرې کوو. نو دلته بیا موږ سره راځي یوزر ډیټیلز. په یوزر ډیټیلز کې بیا موږ دا ډسټرکټ کوو، بیا چې کله دا ډسټرکټ کوو دننه د دې څخه استفاده کوو. ورپسې بیا فنکشن از پراپ دی. که تاسو یو فنکشن د پراپ په شکل ترلاسه کول غواړئ نو څنګه به کوئ؟ لکه تاسو ګورئ اپ کمپوننټ کې موږ یو فنکشن جوړ کړی د هینډل کلیک په نوم باندې او په دې کې موږ الرټ ورکړی چې بټن کلیکډ. بیا مو دلته بټن کمپوننټ ریټرن کړی دی او په جی اس ایکس کې موږ ورته همدغه فنکشن ورلیږلی دی. دلته بیا چې کله موږ ورته ایونټ لګوله چې په کلیک باندې دا فنکشن کال شي نو موږ سره به په کلیک دا فنکشن کال کیږي. نو دوه شیانه دي چې از دغه جی اس ایکس اټریبیوټس موږ پاس کوو، نن یو ابجیکټ او بل موږ سره فنکشن عملی ګورو. راځو خپل ایډیټر ته، په دې کې مای بن اپ ته راځم او مای بن اپ کې راځم مای سارسی ته او په سارسی کې موږ سره یو چې دی اپ دی او یو موږ سره تیار الریډي مخکې کلاسونو کې بټن کریټ کړی دی. نو زه داسې کار کوم چې دغه بټن چې کوم موږ کریټ کړی د دې له خاطر چې د کوډ ریډیبیلیټي موږ سره صفا وي. نو داسې هم تاسو ته پته لګي چې موږ یو انکر ټیګ اخیستی دی او دې نه غیر که چېرته زه راشم مکمل دا دیز نه لرې کړم یو بټن والم دې رقم ته. صحیح شو. او په دې کې ورته وایم چې کلیک، دا ما ورته ولیکم. اوس دغه بټن چې دی ځکه ایپ ته راشو نو په دې ایپ کې موږ سره دلته دا کارډ دی او دا موضوع دي. دا بټن موږ په کارډ کې استعمال کړی خو اوس ایپ کې استعمالوم. په ایپ کې دا شته چې موږ سره څه شیان موجود دي دا دیز نه زه لرې کوم او دلته موږ کارډ راوړی دا هم لرې کوم. مای ډیټا ته هم ضرورت نشته تر څو زموږ کوډ کلیر شي. نو بس دوه شیانه دي موږ سره، یو بټن د موږ سره یو چې دی ایپ ډاټ جی اس ایکس دی او په بټن کې چې دی موږ سره هېڅ هم نشته، بس یو بټن موږ ریټرن کړی دی او په ایپ ډاټ جی اس ایکس کې هم څه نشته. زه اوس دیز نه چې دی بټن کال کول غواړم نو زه به لیکم چې مطلب بټن او انټر به وخم نو موږ سره به بټن څه شي امپورټ به شي. صحیح شو. نو زه وایم چې دیز نه زه بټن ته څه لیږل غواړم نو موږ لیږلی شو. لکه زه راځم او په دې کې ورته وایم چې ته به څه موږ به مطلب څه ولیکو بټن ته اول فنکشن ګورو. ښه نو دې نه زه یو فنکشن ورلیږل غواړم نو په همدې ایپ کې دننه زه یو فنکشن جوړوم، لیکم چې مطلب کانسټ او بیا لیکم چې ډیمو. دا موږ یو فنکشن دلته ډیفاین کړو او په دې فنکشن کې لیکو چې الرټ او الرټ کې لیکم چې هیلو. اوس دا فنکشن چې دی دیز نه پاس کول دی دې بټن ته. نو دلته راځو مثال د خبرې لیکم چې موږ سره ډیمو دا جی اس ایکس اټریبیوټ شو او په دې ډیمو کې موږ ډیمو پاس کوو. نو دا ډیمو به دې بټن ته د دې جی اس ایکس له لارې څه کېږي پاس کېږي اټریبیوټ له لارې او په دې بټن کې به موږ دا د پراپس له لارې څه کوو ترلاسه کوو. نو چون دلته موږ سره ابجیکټ راځي ډسټرکټنګ لپاره موږ دا قوسونه اخلو بیا لیکو چې موږ سره ډیمو په نوم بل د څه کېږي یو څه راځي. نو دلته موږ سره راغی که موږ دا ډایرکټ کال کوو کال کولی شو. او ډایرکټ کال کولو لپاره که زه دا ډایرکټ کال کوم نو بیا خو موضوع دا ده چې دلته موږ سره دوه سټیټمنټه کېږي نو بیا دلته قوسونه اچولو مزه ته ده. نو زه راځم دلته قوسونه تیار اچوم او په دې کې ورته وایم څه وکړه دا زموږ چې کومه ډیمو ده بس دا مې دلته کال کړو. اوس دا پروجیکټ رن کول غواړم نو راځم خپل ټرمینل ته ورته وایم چې سی ډي مای بن ایپ انټر کلیک کوم موږ ساینن شو داخل شو خپل فولډر ته او اوس راځم پروجیکټ رن کوم نو لیکم چې بن دیف انټر کلیک کوم پروجیکټ به زموږ رن شي او چې کله اوپن کړو نو موږ سره به دا فنکشن ډایرکټ باید څه شي کال شي. نو ګوره فنکشن ډایرکټ موږ سره کال شو. حالا که تاسو وګورئ موږ په بټن کې کوم خاص فنکشن نه دی، په دې کمپوننټ کې موږ سره د ډیمو په نوم باندې کوم فنکشن نشته. دا فنکشن د کومه ځای راځي؟ د ایپ ډاټ جی اس ایکس نه راځي. په کوم طریقې سره؟ په جی اس ایکس اټریبیوټ طریقې سره او دلته چې کله موږ ترلاسه کوو نو د پراپس له لارې نه ترلاسه کولی شو. اوس موږ دا فنکشن ډایرکټ نه کال کوو، موږ وایو چې موږ سره یو بټن موجود دی چې کله زه پر هغه بټن کلیک کوم نو موږ سره د فنکشن څه شي کال شي. نو دلته راځم دا بټن موږ تیار کریټ کړی دی
چې زه وایم په دې باندې کلیک وشي نو ګورې لکه څنګه چې موږ په جاوا سکرپټ کې ایونټس درلوده ان کلیک ان ډي بی ایل کلیک ان ریډ کلیک سیم ټو سیم ایونټس موږ سره په ریاکټ کې موجود دي خو فرق یې دومره دی چې جاوا سکرپټ کې تاسو به کوم دغه لیکلو په ایچ ټي ام ایل کې ایونټ اټریبیوټ کنه ان کلیک ان ډبل کلیک تاسو وړو کې لیکو کغړ لیکو پروا نه کوي په دې کې حتمی دی چې باید تاسو کیمل کیس ولیکئ چې ولیکئ کیمل کیس لکه دې کوم چې ان بیا لیکم چې کلیک او په دې کې زرازم او ټیم څه وکړي او ټیم به ډیمو په کال کې خلاص نو اوس که راشه مسافر لوډ کو نو ته به موږ سره بټن راشي نو بټن هغه خوري چې ته چې ریټرن کې نو موږ لاندې د ریټرن کړي نو درازو لیکو چې ریټرن اوس که راشم بټن بل ته موږ سره راشي نو چې کله په دې کلیک کړم نو موږ سره هلو چې شو کال شو نو په دې کې زمونږ تر ټولو غټه موضوع دا ده چې موږ وکولای شو د اپ له لارې څخه یو فنکشن چې کړو ډیکلیئر کړو او بیا چې د جی 6 اټریبیوټ په شکل دیز نه پاس کړو او په بټن کې د پراپس لانه ترلاسه کو دلته کال کو نو دا موږ سره شو د خبره د فنکشن خبره اوس که چېرته مثال د خبرې زه ابجیکټ پاس کوم نو د سخته موضوع نه ده لکه څنګه چې موږ مخکې استعمالو هماغسې استعمالیږي دلته موږ سره یو کارت دی او په دې کارت کې موږ سره ډېر څه شیان موجود دي خو زه په دې کارت کې زما ډېر څه شیان اوس فلحال په کار نه دي داسې فکر وکړه چې یو خو زموږ د عکس برخه هم نه ده په کار دا بل ته لرې کوم سته او دلته دا چې کوم باندې زما یو ټایټل په کار دی او دلته بس لیکم چې نیم دلته مې نیم په کار دی او دلته فلحال بس دا دلته فوټ شي هم نه لیکم دا لرې کوم لیکم چې مثال احمد او دلته دام لرې کوم لیکم چې موږ سره راځي مطلب 25 یعنې 26 ایج دی او تر راځي مثال د خبرې د کابل موږ سره سټي دی او دا چې کوم کارت فوټر دی نو دا هم دې نه ختموم دې ضرورت نشته او دلته چې موږ کوم پراپس اخیستی دی دا فلحال لرې کوم ځکه چې موږ یې د سره راولو بټن مې هم لرې کړو دې ته ضرورت موږ سره نشته اوس دا کارت موږ په اپ کې استعمالو نو دلته به څه کوم دا به دلته امپورټ کوم او استعمالو خپل امپورټ کېږي لکه کوم چې کارډ او بیا چې کله زه راشم انټر کلیک کوم نو هغه موږ سره امپورټ کېږي صحیح ده اوس که چېرته زه راشم نو دلته ګوره هغه کارډ موږ سره راځي زه غواړم دا ویلیوز چک کړم د جی 6 اټریبیوټ له لارې نه دې کارت ته ولیږم خو دا ځل مکمل ابجیکټ لیږم یو ویلیو نه لیږم لکه زه راځم په دې کې او یو ابجیکټ اخلم لیکم چې کانسټ او بیا لیکم چې سټوډنټ صحیح شو او دلته یو ابجیکټ اخلم په ابجیکټ کې لیکم چې مطلب موږ سره نیم دی او په نیم کې جواد دی موږ سره ایج دی نو په ایج کې چې دی موږ سره 28 دی او بل موږ سره سیټي دی او په سیټي کې موږ سره لغمان دی او دلته چې کله زه ویلیو لیږم نو دلته لیکم چې سټوډنټ او سټوډنټ کې ډایرکټ چې دی لیکم سټوډنټ لیکم نو دلته دا سټوډنټ چې دا موږ سره جی 6 اټریبیوټ شو او دا بل سټوډنټ چې دا موږ سره شو ابجیکټ شو اوس دا چې دې ځینځي کارت ته راځي نو کارت ته چې راځي دلته په کوم شکل راځي پراپس که موږ ساده ولیکو چې مطلب پراپس او وګورو چې موږ سره په دې کې څه راځي نو زه راځم کنسول ډاټ لوګ ته ورته وایم چې موږ سره پراپس وښیه نو چې کله دا راوالو او زه F12 کلیک کوم نو تاسو ګورئ دلته موږ سره یو ابجیکټ دی په دې ابجیکټ کې دننه بیا موږ سره یو بل ابجیکټ دی په دې کې دننه بیا موږ سره شدي ویلیوز دي نو موږ دا ډسټریکټ کول غواړو نو د هغه لپاره څه کوم ډایرکټ راځم دلته دا قوسونه اچوم او بیا لیکم چې سټوډنټ نو چې کله سټوډنټ ولیکو اوس که زه راشم سټوډنټ ته نو دا سټوډنټ خالص یو ابجیکټ دی فکر دی او په دې کې موږ سره دا ویلیوز موجود دي نو موږ اوس کولی شو دې نه ډایرکټ څه وکړو استفاده وکړو او که چېرته زه مثال د خبرې دا دلته ډسټریکټ کول غواړم نو دلته موږ سره فلحال پاسبل نه دی ځکه که چېرته زه یو بل دغه قوس اچوم بیا دا پکې اچوم نو دې رقم ته موږ سره نشي کېدی او باندې که تاسو کول غواړئ تاسو کولی شئ مشکل نشته لکه تاسو دلته کولی شئ راشئ ولیکئ چې کانسټ او بیا ورته ولیکئ چې مطلب څه دی په دې قوسونه والې ولیکئ چې مطلب موږ سره نیم دی صحیح شو ایج دی او سیټي ده او بیا په دې کې راځم څه دی موږ سره سټوډنټ نو دلته به موږ سره څه شي دی سټوډنټ نمبر کارډ یو راو دلته به راشي په دې کې به تاسو سټوډنټ پاس هم کړئ دې رقم ته اوس که چېرته زه راشم او په دې کې ورته وایم چې مطلب په دې کې موږ سره څه شو کا زه ورته وایم په دې کې موږ سره نیم شو کا نو ورته ګوره موږ سره څه راغی جواد راغی او کله ته راځم مثال د خبرې ورته وایم چې په دې کې موږ سره سیټي شو کا نو په سیټي کې به موږ سره راشي لغمان او که ښه ایج به لومړی شو کو په دې کې راځم ورته وایم چې موږ سره څه وکړه سیټي شو کا نو په سیټي کې به موږ سره لغمان راځي صفحه یو ځل ریلوډ کوم نو سیرر موږ سره نشته ما تاسو ته مخکې یادونه کړې ریاکټ چې دی ستاسو پاڼه نه ریلوډ کوي بغیر د ریلوډ ستاسو کار ترسره کېږي نو چې کله یو ځل ایرر راغی نو ایرر به پروت دی تر څو صفحه ریلوډ شي چې ریلوډ شوی نه تاسو نه ختمېږي
نو ګوره دا ریکارډ موږ سره د رقم ته شو او که دا رقم ته تاسو نه ډسټریکټ کول غواړئ نو بیا تاسو کولی شئ ډایرکټ یې ولیکئ لکه زه لیکم چې مطلب سټوډنټ ډاټ نیم دې رقم ته لازم لیکم چې مطلب سټوډنټ ډاټ ایج او بیا لازم دې رقم ته لیکم چې مطلب سټوډنټ ډاټ سیټي سیم ټو سیم به تاسو سره کار کوي صحیح ده انشاءالله نو دا موږ سره شوه د څه خبره کمپلیکس ډیټا پاس کول د پراپس له لارې نه څه پوښتنه خو نشته